السلام علیکم ما ګرانو خوګو مینوالو د وطن نورکو مسافرو دا کوم څه چې دی جلوس دی د اډې په باره کې د نور قوم مطالبی دی دا پښتو واوري وګوره دا شه دې چې دا کوم تاسو یې نه
ور پاکستان جمهوری ملک دے کو جمهوری ملک با ار فخا و عوام با فخا کیجی ما برج عدالت کی ولا موچی جسکس او مرد عطا محمد بندیر بل قانون قله چ قام پک فشالی قانون غیت به بدماشی کی اگر دا کیس بم گتو استاد دواگانی استاد همت دا ضرورت دے او کتب کور کی ولا گور وای چې ماشوم مو جاري مورته ور کوي چې ته په کور کې ولاړې که نه نو ستا ته پوڅوک نه کوي حتی چې ته غرمه دوه بجې کور ته ناست او ډوډۍ دنه خوړلې او ښځې ته وایي چې مانده خوړلې ولاکه ښځه هم ته ډوډۍ ګرځده او که نه کوي نو ودرېږئ مومان خو منظری دی ته خو روکار دی په دنیا کې خوارسې ته خو انګرېز او مغول والی دی ته خو روس او امریکا په سرکونډو کړې ده تاسو هغه پښتانه یاستئ افسوس دی هېڅ هم نشته ګوره توپ او توپان موږ نه رالو موږ د اروډ هم نه پنده خوست چې وس په څوک خو دا هم کله و دومره نن په دغه ګرمۍ کې خلک هم نه پاته خو چې زمون خبره خو دنیا ته ورسی کنه او زمون خبره باندې چې موږ به تر وځو ګورې دغه دا څه چې کیږي زمون خو تاسو په ډېر ان دغه ګولانډي جوړ کې ورای لګي دې په زور د خلکو لګي هر چې کار کې ما سبق کې چې زما خو خو زه پاکستانی ما تعالی ما نیم افغانستان ګوره دوه تحصیل مې راوخت تعالی ما کشمیر واخست چې خپل کار یې غرابانی کې او چې زما کار یې هغې ته بې هغې ته نه کې نو نو دغه رنګ یې په اتحاد ودرېږئ که مشر دی که کشر دی ما دې په خدای قسم وي که یې په شرمونو به وشرمېږئ که اواز هم پورته نه کړو ولې ستاسو او ستاسو ایمان تا په دارت کې به معمولي کس باندې دوه او درې څلور او کاله کېږي که نه بیا هم وایي ما جرګې نه یې ورکړه نو چې جرګې نه یې ورکړه د خدای نیکبخته دا پنځه کاله دی زه ولې وشرمولم دغه خبرې دي اتفاق شئ تکړه شئ یو ځای ودرېږئ او انشاءالله چې د دنیا یو طاق انزمام بل جبر انزمام بل جبر انزمام دا دا نظام منظور کلچر منظور کلچر منظور پولیس کلچر منظور په دې آواز ته خلو خو نه دی ماتي نه چرګا سیستم خبایری رسم رواج منو سجاعل قبایلی سیستم زنده باد رسم او رواج قبایلی زنده باد اخه پوتی کلمنم اخه تحصیل دار منم او اخه دب دی نظام منم چه زما پکی خیر دی زما پی دی خام کانور خاکی ان منم زا اگوی سا زما نیکه خوشحالو اگوی سا ما سل کاره تیر کری وسم دا اگو سا خوشحالیم ستاسو یو جهان منو ندر آغون دو او تک کرنگی برا آغون دی او تک کرنگی با اتفاق کرنگی ایم خوشحالا جندی او تک کرنگی تک کرنگا دواو که دواو که باشی دا پاکت از من کدی تون مشن کی چه دا قوم دا پارا دی دا لاکیر دا پارا دی شر ندی پسد خدای دی که من تول خبال کامیب آمین خدای خوشحالیم نسیب آمین جای خوارا چه رو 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 کناو کهی ګرانو کتونکو لیدونکو مینوالو دا وا په مې منډۍ کې احتجاج دیم چې کوم دی نو پابندې نه بجې دي او تاریخ چې کوم دی نو 27 تاریخ دی اڅه چې تاسو واورېدل نو همدغه شانت حساب کتاب و موږ راللو دغه شروع وه خو دغه کوم څه چې له ما ریکارډینګ کړو همدغه څه دي په مې منډۍ کې شوې وه
او دغه خوره شوله مهرباني وکړئ چې کمنټ راته کوئ مشورې را کوئ لایک ضرور ورکوئ شیر یې کوئ نورو مومندو ته پښتنو ته چې هغې مو ګوري مننه مومند ایجنسی میں منډی میں عبدالجبار السلام علیکم